السلام علیکم، زه ايمليار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم په دې هیله چې ټول لرې روغ اوسئ. یو ځل بیا هم د اډوب پریمیر یو بل کلاس ما تاسو ته راوړی. په دې کلاس کې به موږ تاسو زده کوو چې څنګه کولی شو ټرانزیشنز ډاونلوډ کړو. ډاونلوډ کول نور څه بیا څنګه کولی شو هغه په خپل پریمیر کې انسټال کړو، له هغه نور څه په خپل ویډیوګان کې ترې کار واخلو. دننه پریمیر کې چې څه ټرانزیشنز دي د هغه استعمال اسانه دی. یا موږ کولی شو د ویډیو اخر کې واچو یا هم کولی شو د دوه ویډیوګانو ترمنځ یې واچو. خو کوم چې خارجي ټرانزیشنز یا نورو خلکو چې جوړ کړی وي د هغه د استعمال او د هغه د انسټال طریقه جدا ده، او موږ کولی شو له مختلفو ځایونو مختلفو سایټونو څخه هغه ډاونلوډ کړو، په خپل پریمیر کې انسټال کړو، ویډیوګان کې ترې کار واخلو. دلته تاسو ته دوه طریقې ښیم، دوه لارې ښیم. دغه ډاونلوډ هم تاسو ته ښیم او بیا هغه دغه انسټال او دغه د استعمال طریقه هم ښیم. نو که تاسو چینل نوي سبسکرایب کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، د بیل آیکن کې کاږئ، کوشش کوئ ویډیوګانې آنلاین ګورئ. ځو او خپل درس شروع کوو. نو له هر څه نه وړاندې به راشئ یوټیوب ته. یوټیوب کې تاسو کولی شئ ښه ټرانزیشنز پیدا کړئ. سرچ به تاسو ورته ولیکئ پریسیټس. پریسیټس ټرانزیشنز اډوب پریمیر پرو به ورته ورکړئ. دلته تاسو ګورئ مختلف ویډیوګانې راځي. د دې ویډیوګانو کوم لینکونه چې دي هلته بیا موږ سره ټرانزیشنز لپاره د ډاونلوډ لینکونه ورکړل شوي چې موږ کولی شو هغه ډاونلوډ کړو. ویډیوګان کې به تاسو ته صرف د هغه نمونه ښیي چې ډاونلوډوئ، نو هلته به ډسکرپشن ته ورځئ. مثال د یو ویډیو د بره د دې چې کوم ټایټل دی لیکلی 20 فري سموث ټرانزیشنز پریسیټس. نو زه همدغه لومړنی ویډیو خلاصوم. خلاصولو نه وروسته راځم دلته لاندې ډسکرپشن ته راځو. دلته د دې ډسکرپشن دی او دلته تاسو ګورئ چې موږ سره لینکونه تیار راکړل شوي دي چې ډاونلوډ لپاره موږ کولی شو له دغه لینکونو څخه استفاده وکړو، ډاونلوډ یې کړو او له هغه وروسته بیا موږ کولی شو په خپلو ویډیوګانو کې ترې کار واخلو. نو دغه لینک چې ما سره موجود دی په دې باندې زه کلیک کوم. کلیک کولو نه وروسته دا به موږ سره ګوګل ډرایو خلاصیږي او دغه ټرانزیشن هلته دی اپلوډ کړی دی دې کس. نو بیا هم راځم دلته موږ سره ډاونلوډ علامه ده، په دې باندې کلیک کوم. نو دې سره به زموږ چې کوم ډاونلوډ دی هغه به شروع شي. ضروري نه ده چې هر سړی د دغه ټرانزیشنز ګوګل ډرایو ته اچولی، کیدای شي ځینې ملګري کسان نور ځایونو کې اچولی وي، تاسو کولی شئ له هغه ځای سره ډاونلوډ کړئ. نو تاسو ګوره زما ډاونلوډر خلاص شو. زه ورته ساحه ټاکم چې چېرته باید ډاونلوډ شي. ډیسکټاپ کې ما ډیمو په نوم یو فولډر جوړ کړی، دا خلاصوم. دلته یو بل فولډر جوړوم، ټرانزیشنز فرام یوټیوب. دا خلاصوم او خپل دا کوم ډاونلوډ چې دی دا دلته سرته رسوم. نو ډاونلوډ مکمل شو. اوس راځو ډیمو فولډر خلاصو. دلته راځو ټرانزیشنز فرام یوټیوب ته. په دې رایټ کلیک کوو. رایټ کلیک کول نه وروسته راځو دلته ایکسټریکټ هیر باندې کلیک کوو او د دې سره چې دې کې سم شیان دي هغه ټول به موږ سره ډاونلوډ شي. د دې چې کوم زپ فولډر دی دا زما نه دی په کار، زه دا ډیلیټ کوم او له هغه وروسته تاسو ګوره دلته موږ سره دوه فایلونه دي چې هر یو کې موږ سره لس ټرانزیشنز دي چې موږ کولی شو له دې څخه استفاده وکړو. اوس دا موږ پریمیر کې څنګه استعمالوو. نور زه راځم دلته ما پریمیر تیار خلاص کړی او دوه ویډیوګانې مې هم پکې راوړي او د دې دوه ویډیوګانو ترمنځ به زه دا ټرانزیشنز استعمالوم. نو د ټرانزیشنز د راوړلو لپاره به تاسو راشئ خپل افیکټ پینل ته. کیدای شي تاسو سره افیکټ پینل دغه ساحه کې موجود اوسي یا بل چېرته، خو تاسو به خپل افیکټ پینل ته راځئ. له هغه نه وروسته دلته موږ سره پریسیټس دي، په دې باندې به رایټ کلیک کړئ. رایټ کلیک کول نه وروسته به راشئ دلته امپورټ پریسیټس ته او له هغه نه وروسته چې تاسو سره چېرته هم ټرانزیشنز موجود وي هلته به راشئ. زه ډیمو فولډر ته راځم، ټرانزیشنز ته راځم او 20 ټرانزیشن دلته چې کوم لومړنی فایل دی موږ سره دا انتخابوم. اوپن باندې کلیک کوم. نو کوم ټرانزیشن چې زموږ هغه دلته موږ سره پریسیټس کې راغله. اوس پریسیټس خلاصوم او هماغه نوم چې هلته موجود دی تاسو ګوره لومړنی موږ سره هماغه فولډر راغی. 10 فري سموث ټرانزیشنز پیک 1 دی. نو زه دا خلاصوم. دا دننه چې موږ سره څه ټرانزیشنز دي دغه موږ سره موجود دی او موږ د دغه څخه په خپلو ویډیوګانو کې کار اخلو. اوس مهمه خبره دا چې موږ په خپلو ویډیوګانو کې له دې څخه کار څنګه اخیستلی شو. اسانه طریقه تر ټولو ښه طریقه موږ سره دا ده چې موږ خپل دغه ویډیوګانې چې دي د دوه څخه بخشونه بیلوو. نو لومړنی چې کوم کار کول دي زموږ دا کرسر چې دی د دې دواړو ویډیوګانو ترمنځ چې دا کوم ګیپ دی دلته یې راوستل غواړو. نو چې کرسر دې ساحه کې ولاړ وي تاسې به په خپل کیبورډ کې شفټ ونیسئ او ایرو اپ به کلیک کې. ایرو اپ چې کلیک کې یعنی کیبورډ کې چې ایرو کوم اپ بټن د هغه به کلیک کې نو دا به تاسو سره بیخي سنټر ته راشي. اوس راځو دوه فریمه به دې خواته راځئ. نو دوه فریمه دې خواته راتلو لپاره بیا به هم تاسو شفټ ونیسئ او په خپل کیبورډ کې د ایرو کیز یا د ایرو چې کوم بټن دي هغه به لفټ دوه ځلې پرس کړئ. شفټ به ونیسئ، دوه ځلې به لفټ کلیک کړئ، تاسو سره به دا دوه فریمه دې طرف ته راشي. اوس به اریزر راواخلئ. موږ سره د اریزر ټول د شارټکټ
حصې ده دا به راواخلې او دلته به یو کټ ولګوې. اوس غواړو چې دا هیډ بیرته د دې سنټر ته راولو نو موږ بیا هم کولی شو شفټ واخلو او شفټ سره بیا دا ځل ډاون انتخاب کړو شفټ او ایرو کی کې ډاون کلیک کړئ نو ستاسو کارسر به بیا هم یا ستاسو هیډ به بیا هم دلته د دوه ویډیوګانو منځ ته راځي. اوس دوه فریمه دې طرف ته راشئ نو بیا هم شفټ ونیسئ او دا ځل به درې څلور بټنو کې چې کوم ایرو کیز دي د دې به رایټ یعنې ښي لاس ته چې کوم بټن ده دا به دوه ځلې شفټ به ونیسئ او دوه ځلې به دا پرس کړئ نو دوه فریمه به دې خواته راشي او بیا به هم راشي اریزر ټول به راواخلئ او دلته به یو کلیک وکړئ. زه ټایملاین زوم کوم تر څو دغه برخې موږ ته په صحیح طریقې سره ښکاره شي. نو تاسې ګورئ ما دوه فریمه د دې ویډیو څخه جدا کړو دوه فریمه مې له دې ویډیو څخه جدا کړو. اوس غواړو د دواړو نه یوه ویډیو جوړه کړو نو دواړه انتخابوو انتخاب نور سره رایټ کلیک کوو او راځو دلته نسټډ انتخابوو اوکې باندې کلیک کوو نو دواړه به موږ سره یو لایر 3 جوړ شي. اوس کوم ټرانزیشن تاسو استعمالول غواړئ هغه به راواخلئ او په دې باندې به تاسې ډراپ کړئ. اوس چې راشو ګورو نو تا ګوره دا موږ سره د په دې رقم ته یو ټرانزیشن دی نو کله چې زه اوس راشم دا اپلای کړم نو تاسې ګوره موږ سره داسې یو ټرانزیشن جوړ شو او یا هم زه راځم بل انتخابوم نو راځم په دې باندې دلته ډراپ کوم نو تاسې ګوره دلته موږ سره یو بل داسې یو ټرانزیشن جوړ شو. ګوره چې زه دا اپلای کړم نو داسې موږ سره یو ټرانزیشن جوړ شو. د دې له خاطر چې ستاسې دا ټرانزیشن سموتلی کار وکړي نو دلته ګوره موږ سره د ټایملاین دا بره ساحه ریډ کلر کې او یا هم سور رنګ کې دی. تاسې به په خپل کیبورډ کې انټر بټن کې کاږئ نو دا انټر شي او انټر وروسته به ستاسې د ټرانزیشن ښه شکل سره شو شي. لږ به ورته صبر وکړئ تر څو چې کوم رینډرینګ د هغه خلاص شي. اوس چې کله موږ راشو ویډیو پلی کړو نو تاسې به ګوره چې هغه ټرانزیشن پسونه ښه شکل سره موږ سره دلته کار کوي. نو دلته راځم که هیډ دلته راولم اوس چې کله زه دا ویډیو پلی کړم ښه ورته وګورئ نو دغسې یو ټرانزیشن موږ سره جوړ شو. ښه ورته وګورئ که بل استعمالول غواړو نو بل ته به راشئ بل به راواخلئ په دې باندې به دلته ډراپ کړئ. اوس چې بیا راشو دا اپلای کړو نو اوس خو صحیح ښکاره نه شو ځکه موږ دا رینډر کړی نه دی. بیا به هم په کیبورډ کې انټر بټن به کېکاږئ انټر کې بټن کېکاږئ دا فایلونه ټول به ستاسې کوم ټرانزیشن چې دی هغه به په ډېر نرم او ښه طریقې سره رن شي. لږ به ورته صبر کوئ تر څو ستاسې دا کار په صحیح طریقې سره سرته ورسېږي. نو تاسې ګورئ رینډرینګ خلاص شو. زه بیا هم راځم هیډ دلته راولم او اوس ګورو چې موږ سره کوم ډول ټرانزیشن اپلای شوی دی. نو دا تاسې ګورئ چې موږ سره دغه زوم ان او زوم آوټ چې کوم ټرانزیشن دی هغه موږ سره استعمال شوی. نو دا موږ سره هغه یوه طریقه ده چې تاسو کولی شئ یوټیوب کې ویډیوګانې سرچ کړئ له هغه ډسکرپشن ته ورشئ او بیا دغه ټرانزیشنز ډاونلوډ کړئ خپل پریمیر ته امپورټ کړئ په خپلو ویډیوګانو کې ترې کار واخلئ. عموما د ټرانزیشنز د استعمال همدغه طریقه ده. له دې نه علاوه بله طریقه هم موږ سره شته چې ځینې سایټونو کې فایلونه په کوم ډول سره موږ ته راکول کېږي په هغه ډول موږ له هغه څخه کار اخلو. ورځو دویمه طریقه ګورو چې یو ملګري غوښتنه هم کړې وه مکسټ یو سایټ ما معرفي کړی و چې هغه کې موږ سره ټرانزیشنز موجود دي او د هغه د استعمال طریقه بیا له دې نه جلا ده پر هغه باندې کار کوو. نو دا ځل راځو د یوټیوب پر ځای راځو مکسټ چې کوم سایټ دی دلته راځو. پر دې سایټ باندې ما مخکې نه ویډیوګانې کړي دي او تاسو ته ما ویلي چې دلته موږ څه شیان پیدا کولی شو په فري ډول استعمالولی شو. که تاسو هغه ویډیو نه وي کتلی بره یو لینک راځي تاسو کولی شئ د هغه لینک د لارې هغه ویډیو وګورئ او یا هم تاسو کولی شئ یوټیوب کې زما چینل کې دغه ویډیو پیدا کړئ او د دې ویډیو له لارې تاسو کولی شئ پوه شئ چې دې سایټ کې موږ څه شیان پیدا کولی شو او څنګه ترې استفاده کولی شو. په دې ویډیو کې به موږ د دې څخه ټرانزیشنز ډاونلوډوو او په خپلو ویډیوګانو کې د هغه د استعمال طریقه ګورو. نو کله مو چې دې سیټ ته چې کله راغلی له هغه نور څه بل ته تاسو راشئ فوټر ته لاندې او دلته به تاسې وګورئ تاسو سره د ټرانزیشنز په نوم باندې یوه مینو ده. په دې باندې به تاسې کلیک کړئ. کلیک کولو نه وروسته به تاسو سره ټول ټرانزیشنز راځي چې تاسو کولی شئ له دو څخه په خپلو ویډیوګانو کې کار واخلئ. لکه موږ سره یوه ټرانزیشن دا ده یا بله موږ سره دغسې یو ټرانزیشن دی او یا هم موږ سره دغسې یو ټرانزیشن دی. نو دا ټول تاسو کولی شئ په خپلو ویډیوګانو کې استعمال کړئ خو د دې استعمال نسبت بل ته فرق لري. ډاونلوډ لپاره تاسو کولی شئ په دې غشي باندې کلیک کړئ. کلیک کولو سره یو ځای به تاسو ته ډاونلوډ راځي ډاونلوډ به کړئ. ډاونلوډ کول نه وروسته زه راځم دغه فایل خلاصوم. خلاصولو نه وروسته دې کې چې کوم فایلونه دي زه راخلم ایکسټرکټ ټو دا راوړم زب نه وباسم. دلته موږ سره ډیمو په نوم فولډر ده او په دې فولډر کې بیا موږ سره ایډوب د ټرانزیشنز په نوم باندې بل فولډر موږ جوړوو. نو نیو او دلته ټرانزیشنز په نوم باندې بل فولډر زه جوړوم. ډیمو کې نیو او ټرانزیشنز دا ما جوړ کړه. هغه نه وروسته اوکې باندې کلیک کوم. نو زموږ چې کومه ډیټا ده اوس راځو هغه ته ډیسکټاپ کې ډیمو ته راځو. ډیمو نه وروسته راځو دلته موږ سره ټرانزیشن په نوم باندې دلته تاسو ګورئ موږ سره دوه فایلونه راغلي. هماغه پریمیر پروجیکټ دی ما سره. دا ځل راځو د دې سره چې کوم فایلونه دي موږ سره
له دې څخه یوازې به تاسې د پریمیر فایل چې دی دا به راواخلئ. خصوصا وروسته به راشئ خپل پریمیر ته او دلته به میډیا پینل ته امپورټ کړئ. امپورټ کول نه وروسته به درته نه پوښتنه کوي تاسې به ورته امپورټ سلیکټډ سیکوینس انتخاب کړئ او دا دواړه ټیک مارک به ورته آن کړئ. اوکې به کلیک کړئ. اوکې کلیک کول نه وروسته بیا هم تاسو دلته یوه پوښتنه کېږي. دلته به تاسو ورته د کوم سیکوینس دا به لاندې ول انتخاب کړئ. اوکې باندې به کلیک کړئ او ستاسو ډاټا به دلته امپورټ شي. دلته به تاسو سره یو بیل فولډر جوړ شي. دا فولډر به خلاص کړئ. خلاصول نه وروسته دا چې کوم دا سیکوینس دی په دې به ډبل کلیک وکړئ او دا به تاسو سره دلته خلاص شي. اوس زه غواړم چې په دې ویډیو باندې هماغه کوم ټرانزیشن چې دلته ما راوړو هغه نه کار واخلو. دلته راباشئ او دغه بره چې کوم فایلونه دي موږ سره دا موږ سره ټرانزیشنز فایلونه دي. دا به له دې څخه داسې راواخلئ او راباشئ دې سیکوینس ته او دلته چې کوم ځای کې دا اپلای کول غواړئ هلته به ډراپ کړئ. وبخښئ دلته موږ سره ویډیو ټریکس چې دي 2 دانې دي او هلته موږ ډېرو ته ضرورت لرو. نو دلته رایټ کلیک کوم اډ ټریک باندې کلیک کوم او ټریک کلیک کول نو وروسته موږ سره یو بل ټریک اډ شو. اوس بیرته راځم همدلته او دا زه انتخاب نه وروسته راځم سیکوینس ته او دلته ډراپ کوم. ډراپ کول نه وروسته ډېر دقت به کوئ. دقت به دې ته کوئ چې دې کې کوم کټ پارټ دی دا پارټ باید د کټ پارټ سره برابر شي. دا خپله هم برابرېږي چې کله تاسې دلته راوړئ نو دا یو بل سره نښلي. تاسې ګوره چې کله زه دلته راولم نو تاسې ګوره لاندې یو علامه جوړه شوه دا موږ سره دلته برابر شو. اوس چې کله راځو دا پلی کوو نو دا به موږ سره صحیح ټرانزیشن نه راکوي. رینډر شوي نه دي ګوره صحیح پاتې نه لګي. کیبورډ کې د انټر بټن کې تر څو او نو وروسته موږ ته ښه کوالټي لاسته نو تاسو کولی شئ په دغه طریقې سره ټرانزیشنز له مختلفو ځایونو څخه ډاونلوډ کړئ او په خپلو ویډیوګانو کې استعمال کړئ. که بیا هم څه ستونزه وي یا څه پوښتنې وي تاسو کولی شئ ما ته کمنټ پرېږدئ میسج وکړئ. زه به کوشش کوم ستاسې ستونزې او مسلې په وخت سره حل کړم. تر بیا چې زه راځم تاسې په خدای سپارم. ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان.